د حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ په زمانہ کې یو ځل باران بند شو. بند شو نو هغه حکم وکړو د استسقا. نو ټول خلق د استسقا لپاره راووتل. صلات استسقا یعنی د اوبو د غوښتلو دعا او منز. دا حل ښودلی شوی دی چې کله باران بند شي نو تاسو الله ته رجوع کوي، نو بهر راوځئ، خپل لوی واړه زنانه نارینه ټول بهر راوباسئ او په جمع الله ته دعا وکړئ. دا ماشومان بلکې هغه هغه طرف ته او منز وکړئ او د الله نه دعا وغواړئ، نو الله به باران وکړي. نو چې باران وشي ټول مشکلات حل شي. نو باران بند شو، امیر المؤمنین حکم وکړو د استسقا دپاره. خلک راووتل استسقا ته. د استسقا په دوه رکعته منز او د هغې نه پس دعا ده، که نه خطبه ده او دعا ده. په دعا کې امیر المؤمنین ټول استغفار وکړو، د الله نه د بخښنې دعا وغوښته، استغفار. نو چا ورته وي چې امیر المؤمنین تاسو خو د باران دپاره دعا ونه کړه، مو خو راوتی استسقا ده که نه چې باران الله وکړي، نو تاسو خو د باران دعا ونه کړه. نو هغه وفرمایل وي ما هغه دروازې وټکولې د کومو دروازو نه چې باران راورېږي. استغفار وکړئ، استغفار. فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. نوح علیه السلام فرمایي ما خپل قوم ته وي چې استغفار وکړئ، د الله نه د بخښنې دعا وغواړئ، توبه وباسئ. نو الله به څه وکړي؟ الله بخښونکی دی، نو الله به ستاسو ګناهونه معاف شبو شبو باران در باندې ورئ. نو مونږ استغفار نه کوو، مونږ استغفار باران بند شي، نو مونږ د باران نه بغیر د کویو د ټیوبویل او د نیر په ذریعه باندې د خپل مشکلاتو حل کولو دپاره ځان له ترتیبات او انتظامات کول شروع کړو. نو په دې باندې خو د باران نه بغیر د حادثالي ګرمي دا چې څه مسایل دي دا د هغې نه بغیر نه کیږي. مونږ که دلته اعلان نن وکړو که نه، سهار وختي راوځئ استسقا وئ، د حیات آباد خلک نه راوځي. دا په ټولو مسلمانانو کې تقریبا په هر ځای کې دا ماحول دا الله په جناب کې د مسلمانانو ډیټ بند چې څه ته ویل کېږي هغه پیدا شوی دی. ممکن دومره سختی رااله، دومره سنگدلی رااله چې دا الله د عذاب نه یریږو. لا اله الا الله، لا اله